السلام علیکم مرګورو نن براشو بل ټاپک ته پښتونولي پښتونولي څه شی دی دا زمونږ د پښتون قوم سره ریلیټډ دی پښتون پښتونولي مونږ ویو کنه پښتانه مونږ ټول ویسو چې پښتونولي پلانی پښتو وکړه پلانی داسې وکړو دا بېغیرته دی دا کمزوری دی دا پښتو نشي کولی پنجابی دی سندی دی بلوچی دی انګریزی دی پټانی دی بنګالی دی ملګرو پښتونولي له به مونږ راشو پښتونولي څه شی دی پښتونولي دا د پښتنو د پښتون قوم یو دغه دی یو آیډیا ده مطلب کوډ اف کنډکټ دی دا پښتونولي اینډ از ریګارډډ ان انر دا پښتونولي زموږ پښتانه قوم یو عزت ګڼي یو انر ده کیسه ده اینډ دا یو نان رایټن دی دا موږ ته مطلب په ریټن نه لکه څنګه کانسټیټیوشن دی یا داسې ریټن ډاکومنټس وي کې دا موږ ته نه راځي مطلب دا دی یو ان رایټن دی بس موږ پالو کوو دا د پخوا نه چې کوم زمونږ نیکونه انسیسټر وو ابا او اجداد هغوی ده سټیپ بای سټیپ دا موږ پالو کوو اټ از ان ان رایټن دا یو ان رایټن دی مطلب موږ ته په لیکلو هارډ پام کې نشته ډیموکریټک دی مطلب جمهوري دغه دی سوشو پولیټیکل کلچر دی مطلب دا موږ یو کلچر ګڼو یو لا منو قانون منو ایډیالوجي اف د پښتون سوسایټي دا موږ د پښتون سوسایټي چې کوم پښتنو معاشره ده هغې موږ دا یو ایډیالوجي یو نظریه ده کوچیاره پښتونولي دا زموږ یو نظریه ده یو لار قانون دی دا سوشو پولیټیکل کلچر دی زموږ انهیریټډ فرام دیر انسیسټر دا زموږ د ابا او اجداد نه چې کوم دغه شوی هغه موږ پالو کوو مطلب پښتونولي دا د پخوا نه زموږ چې کوم پخواني خلک تیر شوي پخواني ابا او اجداد هغه نه موږ دا پالو کوو پښتونولي دا د پښتون قوم یو ډومیننټ کلچر دی مطلب یو سوپریاریټي کلچر دی ثقافت دی انکمپلیټ کو یو ایډنټیټی ده دا زموږ شناخت دی پښتون قوم کې به زه تاسو ته دا کورزونه ویم پیچر وی خصوصیات ویم چې دا پښتون قوم کې نو هغوی ته موږ پښتون قوم څنګه پیژنو یاره دا دا کارونه دا خو بیا کوالټي دا کریکټرسټکس دا چې پکې موږ وینو نو موږ دته چې یار دا پښتون دی دا پښتون قوم دی موږ اوس ګورو د پښتون قوم نشانه ها بیا راځو دغه ته کمپلیټ کوډ اف لایف پښتونولي زاد د پښتنو یو کمپلیټ کوډ دی لکه موږ په دې دا پښتو پښتونولي موږ پالو کوو په دې موږ ژوند تیرو زمونږ چې کوم پارمر سابقه پرایم منسټر عمران خان هغه په خپل کتاب لیکلی دی کتاب نوم نه ویریر ریس مطلب نسلی جنگجو پښتانه وایي چې دا پښتانه خپل کتاب کې لیکلی دی ویریر ریس چې دا پښتانه چې دي دا نسلی جنگیان دي مطلب دا دی چې دوی نن چا سره ټریننګ ورکړی دی نسی پارن نسوک راغلی یا نسی دغه پیدایشی قدرتی دی یو جنگ خو خون کې خلق ته مطلب امن پسند خلق ته هم دی او د شو تمنګ نشو چې یاره دا جنگ خو خون کې خلق مطلب دوی باندې کم خطرات راشي کم مسلې پی راشي نو دوی خو په بادرۍ سره خو په طاقت سره دوی خپل جنگونه کوي او ها ویری پښتون دغه سو بیک بون مطلب چې کوسمه موږ له دغه را بار ملکی دغلی پښتون قوم وسه پورې ترته شکست نه لري خوړلې مطلب دیو نور قومون لم یو دملا ډوکه ورکې مطلب ډیر زړور بهادر او عزتمن خلک دي نو عمران خان به وای دا پښتانه دي دا یو لایل دی وفادار خلک دي دا یو بی وفاکیږي نه سیدا و هر یو کس سره هر کا هندو دی کا سیک دی کا غیر مسلم دی مسلم او سه وپاکه بریوری دا یو بهادر بهادر خلق دی سیدا شجاعت پسند خلق دی بهادر خلق دی هاسپیټلیټی مطلب دا مهمان نواز دی کا هر قسم خلق راشي مطلب زناور لم دی مهمان نوازی ورکه هر یو قسم خلق لا چې کم دا بنینو انسانان دی ټول دی یو عزت ورکه یو مهمان نوازی ورکه انر دی عزتونه ور کوي مهمان نوازی ور کوي ها به به مونږ راشو مونږ په پښتون قوم سو کوالټی نه دي سو خو بیا نه دي سو خصوصیات دي د پښتون قوم مونږ په پښتون ولی مونږ به څنګه پیژن پښتون ولی څه ته وای د پښتون قوم سو کوالټی نه دي څه څه پکې پاتې را به شو نومله چې ده فرام بیلیف ان ګاډ ال الله یو هو فرام بیلیف ان ګاډ ال الله پښتانه به همیشه
دا پیغمبر الله پاک چې کوم د دغه د اوی باندې مدا پوخ یقین ستي مطلب الله پاک یو د ټول انسانانو پیدا کړی یو د دوی عقیده مضبوط وي په الله پاک باندې دغه رسول صلی الله علیه وسلم باندې دا مضبوط چې یاره الله پاک یو د موږ ټول هغه پیدا کړی او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دغه اخیری پیغمبر دی دوی به همیشه عقیده مضبوطه ساتي بیهیویر د دوی چې کوم سلوک دی کوم ټریټمنټ دی هغه به ځناورو سه انسانانو سه که هغه خزندي دي مطلب ده که هغه نان مسلم دي مسلم دي دوی به همیشه دوستانه ماحول ساتي بیهیویر به هغوی سه ښه ساتي پریډیم پښتانه چې دي پښتونولي دا پښتانه خلک به همیشه ازادي خواښي دوی دا دغه نه مني غلامي دوی د سره نه مني مطلب دوی امن پسند او ازادي پسند خلک دي بروري دا به همیشه بهادر وي بروري بهادر خلک دي پښتانه ټول ماشاءالله بهادر خلک دي ایکویلیټي پښتانه خلک چې دي پښتونولي چې پکې کوم موږ کوډ اف کنډکټ دي دوی به همیشه مساوات خوښي دوی چرم نابرابري نه خوښي هر ځای کې دوی مساوات لدی زور ورکوي انر یا ناموس پښتانه یو عزتمن خلک دي خپل ناموس باندې مړه دي خپل عزت چاله نه ورکوي مطلب خپل عزت د خپل مسلمانانو خپل ورونو خپل رشتہ دارو او د خپل قوم د خپل پاکستان دوی په ناموس مل دي مطلب حتی کې نو مسلمانانو ملکونه که غیر مسلم دي که هغه نان مسلم دي مطلب داسې والی شام شو داسې دغه شو سعودي عربیه شوه ایران شو عراق شو ایمن شو سودان شو داسې نور غیر مسلم او نان مسلم او مسلم کنټري د هغوی په عزت او هغوی په خفګان کې ځان شریکوي پیملی پښتانه به همیشه خاندان جوړوي پیملی ماحول کې به اوسېږي دي چرم پښتانه ځان له نشي اوسېدی دوی به همیشه خانداني د کلچر کې اوسېږي خاندان به ځان له جوړوي ټرسټ اینډ برادرهود پښتانه چې دي دا به همیشه بااعتماده خلک وي یو بل باندې اعتمادونه کوي اعتماد پسند خلک دی برادرهود بایچا دوی یو بل سره ورورولي ساتي پښتانه چې ټول دي هغه په هر یو ملک کې که سعودي عربیه کې دي که نان نور نان مسلم کنټري دي یا فارن ویسټرن کنټري پښتانه دوی به یو بل نه جدا شي خو یو بل سره برادرهود بایچاره ساتي او ټرسټ به ساتي جسټس اینډ فارګیونس پښتانه به همیشه انصاف پسند خلک ته انصاف خوښوي فارګیونس معافي ورکوي مطلب دوی سره که هر څنګه ظلم وکړي خو دوی به بعد از ظلم په بدله کې دوی به انصاف ورکوي عام معافي ورکوي مطلب خلک معاف کوي خپل ملګري معاف کوي کوآپریشن پښتانه ملګري چې دي کوم موږ پښتونخوا خلک دي که هغه لر دي که بر دي که هر ځای کې پښتانه خلک همیشه یو بس تعاون ساتي کوآپریشن به ساتي good thoughts good words and good deeds good thoughts good words and good deeds پښتانه به خلک به همیشه ښه سوچ کوي خالص ښه سوچ به کوي مطلب دا دی چې ښه تصور به لري ښه سوچ به کوي هغه ځان دپاره بل دپاره که هر یو که هغه هر یو دغه دی هغوی به ښه سوچ ساتي بل مسلمان ورور دپاره هم ښه سوچ ساتي ګوډ ورز پښتون ملګری چې دی پښتون قوم چې دی دا به همیشه ښه ښه الفاظونه وایي سیده سی سی الفاظونه به وي ښه خپل دغه دپاره خپل ملک ته عزت دپاره خپل ناموس دپاره هغوی به ښه الفاظ استعمالي غلط الفاظ به پښتون قوم نه استعمالي دا کوالټیز دي پښتونولي کې ګوډ ډیډز پښتانه ملګري پښتانه پښتون قوم همیشه ښه کارونه کوي مطلب دوی داسې شته دی بېکاره خلک هم شته دی مطلب که هغه هر ځای کې دي هغه تمنګه پښتون ذکر کړي پښتانه خلکو کې دا ټولې کوالټي هغه به ښه کارونه کوي خلپاس به استعمال ښه لهجې به استعمال ښه ټریټمنټ به استعمال سلوک او ښه سوچونه به کوي میلمستیا پښتانه خلک به همیشه میلمستیا کوي هاسپیټل مهمان نواز خلک دی دوی به همیشه د هر ځای نه چې کوم خلک راځي که هغه د لر او د بر هغوی به همیشه میلمستیا دوستمن خلک دی ډېر په ښه انداز او ښه طریقه باندې مطلب د دوی دا میلمستیا په ټول نړۍ په ټول هیواد په ټوله دنیا کې مشهوره ده ننګ پښتانه خلک به دا دی چې دوی ننګ دغه کوي مطلب دا دی که دوی څه زیاتې وکړي یا څه ضرر ورته دوی معمولي خبره باندې معمولي کار باندې معمولي خیال باندې دوی ننګ کوي نو ځکه د پښتانه قوم ښکته روان دي ننګ دا ننګ پکې ډېر دغه شوی دی ها طرفګني مطلب دوی به تربور دغه ساتي تربور سره به همیشه دوی
چیر چاړ کې مطلب وسا پورې موږ د شي یاره دوی تربور سره خ دغه ساتلی دا طرفګنی پکې ډیر دغه سات یاره ماته په دې خبره او ماته دې کارو کو زبو صدا چر کو خدا خپل طرفګنی دا دوی نه پریدي دوستی او دشمنی پښتون قوم دوستیم ها دا کې لکه دو دوستی چې وسه ساتي ها یو ماډل فرندشپ ساتي او چې کله دشمنی خین والله دې ته وساته پښتون قوم نه بدل پښتون قوم چې دا چاته بدل نه پریدي مطلب چې تا مړه ته وکو یا سنور کنزلې رد بد څه ضرر دې ورسو یا نور څه دغه دې جګړه دې وسکو دې بدل نه پریدي دا بدل دې دا کوي بدل موږ بل مطلب موږ ستې چې دې یو بل سره رشتې کوي نو بدل کې مطلب پلاني لور دې راکا زبل لور دار کم پلاني یا داسې ساروي په سارو په بدل کې یا داسې مشیت په دغه ار یو شیش کې دی بدل خوخی سوارا سوارا ملګرو هغه شعر چې کله یو مړ وشي مطلب انا حق باندې بل څه نو هغه مطلب دار چې ناجیزه یا زیاته اوس کی زمونږ چې خور لوري ناغه چې چا دا کړی هغه کم کس نه چې مړ شوی نو وی لاغه مقتول لاغه جنای یا خور لور منګ ورکو دغه ته مو سوارا ویو ننواتی مطلب دا ننواتیم چې چانه سزهته وشي یا سنور داسې ظلم وشي ناغي ورسي ګيلي معنی له دغه ته موږ نه نواتي و ها مشر کشر پښتون قوم دا د مشر کشر مطلب د مشر کوالټیز په کیشته له خو بیان د کشر د کشر مشران د کشر خیال ساتي کشران ته مشر نو مشر کشر دا پښتون غلي دا کوالټیز په کیشته پانا پښتون قوم به همیشه کار یو دغه لغوی به مطلب یو اجنبی کس راشي یا د بل ملک راشي هغه ته خطرې یا څه په سر سورې نه هغوی به همیشه پناه ورکوي پناه خوښوونکی خلک دی تیګا واک دا واک دې ته مطلب مرګرو دې ته وایي چې دوه کسانو باس کې جګړه ده جرګې ول راغون شي هغوی نه څه ګاډې پیسې یا څه بل څه شی دی دا کې واک ته والي نو هغوی هغه امن راولي هغوی په منځ کې سوله راولي دغې ته تیګا وایي واک ورته وایي پیغور پیغور دا یو خطرناک یو مغرور یو دغه ټکی دی مطلب نو پښتانه همیشه یو بل له پیغور وکړي دغه په وجه زموږ پښتون سوسایټي دغه قطه روانه ده نو پیغور دا ډېر غالب مرګرو مهربانو کې په پیغور ټکی دا ما استعمالوي او ما خوښوي حجره پښتون قوم همیشه دوی به حجرې آبادې وي میلمستوب پسند خلک دی مطلب دوی به هر یو کلي کې هر یو معاشره کې به دوی حجرې آبادې ساتي هیواد نیشن پښتانه خلک په هیواد باندې مړه دي مطلب دوی په عزت خپل ملک عزت خپل ملک پروټیکشن دپاره دي هیواد په نیشن تپوس پښتانه ملګري به د یو بل تپوس کوي که هغه ناروغ دي که یا بل څه خپل تیمارداري ساتي د یو بل تپوس کوي ځمکه پښتانه ملګري په ځمکه باندې مړه دي مطلب دا زما د پلار دی دا نیکه دی دوی په ځمکه خپله ځمکه چاته نه پرېږدي صحیح ده دوی ځمکه ملاتړ ملاتړ دی ته وایي چې یو علاقه کې ظلم وشي یا جګړه وشي نو ټول کلی راغونډ شي او هغه چا سره چې ظلم شوی د هغوی د حمله یو سپورټ جوړ شي سهاره جوړه شي چېره موږ به داسې لشکر کوو داسې دغه به کوو دوی موږ سره ظلم کړی دغې ته ملاتړ وایي شرم او خیا پښتانه قوم به همیشه دوی کې به شرم یو خیا به کوي مطلب دا کولی ډېر شرم به او خیا د دوی به ډېر خیال ساتي تور مطلب تور هغه دی چې دام یو دغه ټکی دی بیکار ټکی دی کمزور ټکی دی نور تاسو خو پوهیږئ ناغا ناغا هغې ته څه وایي مطلب دا چې بې تپوسه یو شی به نه استعمالوي پښتون قوم دا ده چې هغوی نه به تپوس کوي دوی نه بې تپوسه نه ورتلی شي نه پرې برید کولی شي دوی نه به تپوس کوي دا ته ناغا وایي لشکر پښتون قوم لشکر پسند خلک دی لشکر کې مطلب اسی بیسه لشکر نه کې یو ظلم وشي یا څه ډاکه وشي دا یو طرف له هغوی یو موټی شي یو ګروپ شي هغوی لشکر کې راشي جرګه پښتون قوم به همیشه جرګه پسند خلک د دوه مسلمانانو د دوه ملګرو په منځ کې چې کم دغه راولي روغ راولي او رورالی راولي هغه من پسند دغه راولي د هغې ته موږ جرګه وي سیاله او برابرې پښتون قوم به همیشه سیاله پسې منډې برابرې پلاني سمې سیالي ونه کړه غره نه مخکې لاړو ګاړې واغېستو کورې جوړ کړو داسې چلو کړو مخکې لاړې نو دوی به همیشه سیاله او برابرې کوي غیرت او غیرت هم دا هم یو دغسې یو دغه دی ننګ سره مطلب دا تور سره د غیرت پښتانه قوم په غیرت پسې مړه دي مطلب هر یو څیز باندې دوی غیرت کوي بل سوله پښتانه قوم چې دي هغه به همیشه سوله کوي
دا سی گروپ دا جرګي سیستم کې نور کسان دی او په مسکه چې کومه دښمنی دی یا نور څه نفرت ته هاستیلیټی دا وی به د سولې په شکل کې هغه جنگ ختمي اشار اشار ملګرو دی ته وای چې دا همغه پښتانه استعمال مطلب د جوارو له د غنمو له نور داسې د وریجو د غنو هغه مطلب مرګر راغون کې دوستان رشتہ دار ویل پروګرام وکړه هغه طالب چې کم فصل دی لاغه په شکل کې او ته ولې په هغه کې پارټي ماټي ولې پروګرام ولې وکړي دا ته شر وروغه پښتانه ملګری چې دی هغه به دوه مسلمانانو دوه ملګرو دوه پښتانه په مس کې روغه راوړي او جبا پښتانه قوم چې همیشه چا سره جبو کې به د جبي دغه نه کوي خیانت نه کوي مطلب دا چې واده خلافی به نه کوي چې چا سره جبو کړه نو هغه جبو ملګرو دا په نن د پښتونولي ستاوي دغه په اړه کې دا لیکچر او کستا سو زمنګ نه سغلتې شي تاسو دغه وی سایډواس وی کرټیسیزم وی یا ست نور سے تنقید بھی پل سجیشن پل ایڈوائسز پل کمنٹس کا وجہ سے مہربانی تھینک یو سو مچ